د همدې خبرونو په اړه د لا زیات معلوماتو لپاره په کندهار ولایت کې زموږ همکار ښاغلی عزیز الله پوپل را سره دی او جزئیات بل د وښلو. پوپل صاحب، خبرونې تکرار غلاست. لومړی به د کندهار را شروع کو. د کندهار د تیر شپې د پیخي ورستي او تازه جزئیات څه دي؟ بله جناب محترم، تاسو او قدرمنو لیدونکو ته سلام علیکم. دقیقا د کندهار د امنیه کمانډان مال پاسوال تاجین خان سولاجی مخکي له امریکا غږ سره په خبرو کې د خرابات ولسوالۍ دا جګړه تایید کړه. د ویل چې د دولت وسوالو مخالفینو ته په دې کې درنه مرزوب لاوسته، لکه څنګه چې تاسو خبرونه کې ویل، وایي چې په لوړ کې دا چې وسوالو مخالفین د ډیورند پولي له پاکستاني لوري څخه د افغان سرحدي قواوو پر پوستو باندې حمله کړې وه. چې البته هغه معلومات په شروع کې مترلاسه کړي او له امنیتي منابعو څخه مترلاسه کړي دي، په دې برید کې تر 15 زیات افغان پولیس وژل شوي دي او تقریبا 13 پولیس نور هم زخمیان دي. خو د کندهار د امنیت کمانډان وویل چې په دې برید کې 4 پولیس وژل شوي دي، 4 زخمیان دي او په همدې ترتیب باندې وایي چې 11 تنه د دولت مخالفین وژل شوي دي او 11 نفر نور یې زخمیان دي. ساحه وایي چې د تازه دمو قواوو له لوري بیرته تصفیه شوې ده او په ساحه کې چې تر ډېره پورې دغه ساحه کې پولیسو د سپین بولداک او فراوات ولسوالۍ تر مابین د یو عمومي لارې امنیت ساتي وایي چې په پال صاحب مننه. ځو هلمند طرف ته. په هلمند کې په ګرشک ولسوالۍ کې هم عملیات شوي دي. ویل کېږي چې د القاعده غړي وژل شوي دي، اما په منځ کې د دوو میرمنو د وړل کېدو خبر هم ورکړل شوی دی. دغه دوه میرمنې آیا دا تایید شوي چې دوی د القاعده غړي وي او که نه؟ خلکو مظاهرې هم کړي په دې اړه. ل چیرې ورځی رئیس د هلمند د نادالی او د غرز د ګریش کولسوالی په سلګونو ځای اوسیدونکو او قبایلی مشرانو هغوی لاریون کړی دی. د دې دوه شوو د نیول کېدو په خبرګون کې د هلمند والی جنرال یاسین خان سره چې موږ خبري وکړې، د هغه مطبوعاتي دفتر وویل چې د هلمند ولایتي اداره د افغان امنیتي قواوو له لوړ کسانو سره په تماس کې ده. هغوی وایي چې د هلمند ولایتي ادارې ته اوس پورې ویلي دي چې افغان ځانګړو ځواکونو د عملیات په هلمند کې د رواني اونۍ په سر کې کړي دي. د مالګیر په ساحه کې د برمو سیمه ده، دا د نادالی او د ګریش کولسوالۍ مربوط ساحه راځي، د باباجي د ساحې. نو وایي په دې ساحه کې د القاعده پر یوه مهم مرکز باندې دغه عملیات په ترڅ کې د یاسر افغان په نامه د القاعده شبکې کمانډان وژل شوی. اما محلي کسان کار لري چې دا وي سدي دا ملکی کسان دي، پر عام خلک باندې عملیات شوي دي او د هلمند ولایتي اداره وایي چې کوشش کوي چې افغاني دود له مخې که څه هم مجرمین وي بېرته خپلو کورنیو ته وسپاري. مننه. په کندهار کې زموږ خبريال ښاغلی پوپل، تاسو ډېره مننه کوم. کور مو ودان.